أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة المائدة آیت نمبر 15. موږ تاسو دې صورت کې د توسل معناګانې کړې وې. هغه توسل چې هغه واجب و فرض و، هغه توسل چې په هغه کې اختلاف و، بعضې علما یې جایز بولي، بعضې مکروه بولي. هغه توسل چې هغه په هر مسلمان باندې فرض ده، واجب ده، هغه توسل د الله تعالی په اسماء او په صفاتو په اعمال صالحه و. دا توسل دا بالکل الله تعالی په امر کړی. نبی علیه الصلاۃ والسلام په ډیرو احادیثو کې دې واقعات ذکر شوي. هغه توسل چې هغه بعض علما مکروه بولي، بعض جایز بولي، هغه توسل ده په ذوات فاضله و باندې پس له موت نه. ذوات فاضله وفات سی لکه انبیاء، اولیاء، شهدا، نور نیکان صالحان، پس له مرګ نه ته د هغو په ذات باندې توسل کوي. دا جمهور فقهای جائز بولي، حنابله، شوافی، مالکیان، متأخرین، احناف. صرف د احناف و امامان، امام ابو یوسف، امام ابو حنیفه رحمهم الله، او په حنابلو کې ابن تیمیه، ابن قیم جوزیه رحمهم الله، دی منه بولي و دا مکروه ده. دا توسل به څوک نه کوي. د امام ابو حنیفه، د امام ابو یوسف رحمه الله قول نقل ده و دا مکروه ده چې سړی الله ته ووایي: اللهم انی اسألک بحق فلان، یا الله زه له تانه سوال کوم په حق د فلان. وای وجه دا ده چې په الله خو څوک حق نه لري، الله په ټولو حق لري، په الله باندې څوک حق نه لري. حق ستا دی بندگانو په الله، خو هغه خو تفضلي حق ده، هغه د الله له طرف نه یو احسان ده، وجوبي او لازم حق نه ده دی بندگانو په الله باندې. او یو دلیل په دې کې فتاوای شامی ابن عابدین ویلی، هغه ویلی دی وای اصلا دغه باسی په حق باندې داخله سي، لدینه د عوامو په اصطلاح کې د قسم معنا اخیستل کیږي. لکه مثال، ته یو چاته ووایې چې دا کار وکړه، ما ته څه قرضې راکړه، څه پیسې راکړه، هغه وایي ما سره پیسې نشته، نو تور ته وایي د فلان په حق دا کار ما ته وکړه، بحق فلان افعل کذا، د الله په حق دا کار وکړه. نو دی غو ذهن ته قسم مانا راسی، وای والکه پیسې نسته را سره قسم مرا کوه. عوام په دی کې دا بالا پاره دی قسم اخلی، دا دی قسم په مانا کوي. وای نو دلته وز دوه منع پکې راوزي، یو دی الله ته قسم ورکو، الله ته څوک قسم نه ورکوي، قسم سړی بندگانو ته ورکوي. بل دی بحق فلان په غیر الله دی قسم وکړو. حق فلان خود الله تعالی نوم نه ده، صفت نه ده، قسم خود الله تعالی په اسماء او په صفاتو کوي. ابن عابدین میگه تو کی به حق فلان سوال میکنی در این معنای قسم است. مثل که میگه ما میگم که به حق فلانی کار بکو، و مخاطب ده ذهنش معنای قسم میگه که به ما قسم داد. و اینو تسی الله توایسی به حق فلان ما تا معافی وکره، به حق فلان به ما معافی بکو، به ما مغفرت بکن. اینجا معنای قسم خوردن موجود میشه. مثل که تو الله را به نام غیر الله قسم میتی،
یک مکرو با الله کسی قسم نمیتا. دوم بغیر الله قسم کردی به حق فلان خو از جمله اسماء و صفات الله نیست، تو بغیر الله قسم کردی، ازی وجه ای مکرو است. نو لدغه قسم توسل نسی دا کم اختلاف ده و دی که خ خبر داده سلی زان جنی وسط. اول جائز توسل و بلکه واجب، دویم مختلف فيه. نن بدریم قسم وایو دا توسل لدی چم دا بالکل حرام ده، بلکه شرک ده، کفر ده. اغداده ست الله تعالی تا غیر وسیله که دیگو غیر عبادت کوی، لکه مشرکان، مشرکانو دی بوتانو عبادت کول، دی کانو دی تیگو خپل خدایانی ځان ته جوړ کړی ول، دیگو عبادت کول. بیاسی با پیغمبر دی وقت تر تویل سوال کتاسی دی خدایانو دی بوتانو دی ولی عبادت کول، وای دا موږ الله تعالی ته نزدی کوی. و ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا، وای موږ دی بوتانو عبادت نکو مگر د دې لپاره چې موږ الله تعالی ته نزدې کی په نزدې کولو. دغه قسم توسل دا شرکی توسل ده. توسل شرکی ایره میگه که یک بنده یا کسی دیگه غیر الله را عبادت بکنه، عبادت غیر الله را وسیله میکنه به طرف الله، یه توسل شرکی است. په دې سره مشرک کیږي. مشرکانو به د بتانو عبادت کول، ا دې بتانو عبادت به الله ته وسیله د قرب ګرځوله، دا شرکی توسل ده. په دې سره مشرک کیږي. دا د موږ تاسې په دې ټولنو کې هم دغه مصیبت شته ده. سرت پې باندې وکړې بیا نور وایي دا وابه سوی ده، دا پنجپیري سوی، دا پلانی سوی ده. والکه دا د پنجپیریتوبه د وابیتوب خبره نه ده، دا د قرآن خبره ده. دا بعضې خلک داسې سوچ کوي چې دغه قبر چې ده دا د ما مشکل کشا ده، دا د قبر والا، دا د ما حاجت روا ده، دا د ما کارونه ولې نه دي تقسیم کړي. خو د ټول د وطن خلک یې ښه راته معلوم وي. دا یو قبر چې ده دا بچیان ورکوي، یې پې بچه میته دې ته چې لاړ سي او له دنې وغواړي بس دا بچیان درکوي. دا بل چې ده دا تا ګنج بخش ده، دا تا ورکوونکی ګنج بخش چې خزانې ورکوي. له الله نه یوه زینه اوچت کړی دی او څو زینې. الله خو سې ډېر درکې په اعتابات و تاجابات کې یو کور درکې. ګنج بخش څه کوي؟ هغه لو خزانې درکې، کروړپتي دي کې له الله نه بره کړی. دست به دست بابا څه شی؟ دست به دست بابا څه معنی؟ الله تعالی چې خو غواړي ډېره کیسه یې کنه، ته اوس له الله نه بچیان وغواړه، نه درکوي. واده به کوي، نکاح به کوي، خرچې به کوي، بیا کېدی شي یو کال دوه کاله وروسته بچیان پیدا شي یا نه شي. که نه شي بیا به دواګانې کوي، بیا به یا شي یا به نه شي. دست به دست بابا ته سې ورسي، لاس په لاس کار ده، لاس په لاس. ټیم یې هم نه پکې لګېږي. ته له الله چې روپۍ وغواړه نه درکوي دستي. تجارت به کوي، مزدوري به کوي، خواري به کوي، مالیزیا، اندونیشیا، چاینا ته به سفرونه کوي، بیا به یا درکې یا به نه کې در دی. الله خپله خوښه ده. دست به دست بابا ته ورس، لاس په لاس کار ده. په کابل کې یو زیارت ته سخی جان ورته وایي، سخی په مزار کې ده. هغو ته ځکه سخی وایي، نعوذ بالله من ذلک، چې هغه ډېر سخی ده تر الله. الله خو ډېر نه ورکوي. دغه توسل ټول شرکی توسلات دي، ځکه دوی قبرونو ته د خدایي په عقیده باندې ورځي. دې قبر ته په دې نامه نه ورځي چې دا د الله مقرب بنده ده، دا یو لوی سړی ده. ورځي چې دا د ما یو مشکل کشا ده، کان دا د ما زیړی جوړوي. په کابل کې دلته ننګرهار جلال آباد کې یو قبر ده، ګردي غوث ورته وایي. نو ګردي غوث سره بیا داسې تارونه خرڅېږي په هغو کې سپین سپین لرګي باندې چخلي. داس سړی په غاړه کې واچي، دا څه شی ده؟ دا د زیړي بند ده. د څه شي؟ د دې څه مطلب د زیړي بند ده؟ د دې مطلب دا چې دا زیړی چې ده، دا د ګردي غوث په تصرف کې ده. چې د ګردي غوث دغه تار د غاړې ته واچول، دا ته ګردي غوث زیړی در چې بند کړو، که الله بندوي که نه بندوي، د بند کړو نور ته خپل کار کوي. دا ټول شرکي عقاید دي. په دغه توسل باندې سړی کافر کیږي. دا مه کوئ. موږ له کابل نه راتلو،
اګاډي والا ګاډي ودره ول زیارت کی ورمنډ کړ لس روپی ور کړ دغه یو بندي را واخستل ا دې ما زوی وړکای وغه بابا دای چی شی را واخستل مرزه څه خبر یم استاد مته پوسوک استاد ته وای دا چی شی دی هغه ورتل وای دا بند بندونه دی هغه بچای می بیا ماته وای بابا بندونه چی شی ته وای مرزه نه پی پیګم ل استاد مته پوسوک استاذ تیویل وای دا بندونه چی شی ته وای وای موږ دې ګردی غوس په بند کیو بس سدل ته دا تارونه واخلو په غاړه کې بیا دا بیماری را چې بند دسی دا زیړی را چې بند سی ا بچای می ماته وای بابا موږ دې چا په بند کیو هغه وړه کوي مال موږ دې الله تعالی په بند کیو دې الله بندگان او استاذ غصه سو وای موږ دې الله تعالی بندگان مال نو ته سی دې الله بنده یې دا څه کوي کام خدا ګردای غوسم دی الله بنده او تم دی الله بنده نو بده څه کوي وای ولی دا ګنا لري مال ګنا نه دا خپل تاسو صریح شرک کفر دی وکړو زه دی ګردای غوس په بند کیم دی ګردای غوس په بند کې څنګه یې دیغه بندونه ته څه کوي هغه څه واکو اختیار لري او تاسو ورسه له ګردای غوس پښتنه وکي هغه خپل له زیړی بیماری چې مرسوي ده دلته له موږ سره تیر کال بچای وړه دوره وکړه لمسیانو کڑوسیانو کې راتو صح کالو دوره کوي پاکانی کې اغه خپل په دې بيماري مړ شو د موږ خواته او بل زیارت ته روحاني صاحب ورته وای اغه بیا د دې خو دې درد دې دغه بند ور سره ده او تاسو دغه پښتنه وکړه خپل له دې بيماري چې مړ ده بندونه مندونه نست ټول دی الله تعالی بندگان هیڅ څوک په دې عالم کې تصرف مصرف نه لري تر نبی علیہ الصلوۃ والسلام لوی بنده په عالم کې نست خیر المخلوقات ده کافرانو تیګه ور خطا کړ تیګه را روانه د نبی اسلام په مخ مبارک لګیږي مخ زخمی کیږي د اوس په نخول هغه مات شي کړی په مخ کې د نن نشي طلحه ابن عبید الله تعالی په خپل غاخونو راو باسي دوه غاخونه کې ووزی تصرف درلود دا تیګه د نبی اسلام په بند کې ولا دا تیګه ته د سویلو شوي سمراته نشوي ویلای نه دا بند ور سره ونه دا تصرف ور سره بس دی الله بندو الله فیصله کړی او تیګر روانه و لخپل مخ مبارک چې خیر المخلوقات اشرف المخلوقات هغه خاور سي نبی علیہ الصلوۃ والسلام له جسد مبارک سره ویل کېدلې تر بیت الله شرف لري تر عرش شرف لري اخاور نبی اسلام له څونو شرف لري هغه دومره تصرف هم نه لري چې او تیګو تاو دی موږ بزرگان څوک مالونه ور کوي څوک بچیان ور کوي څوک بندونه کوي څوک زیړی بندوي هیڅ شی ولا کا کولای په دغه عقیده زیارت ته ورتلل هغه الله ته وسیله جوړ زول دا دغه دی مشرکین او توسل له په دې سړی کافر کیږي و ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا دا هغه قسم نه ده چې دا کوم مختلف فيه ده هغه بل قسم او هغه خالد دی په حق سوالو کې چې الله دې خو ته ډیر محترم دی جما حاجت کو رکا مختلف فيه اغه دا شرک دا کفر دا په دغه عقیده سی ورځي دا خبر خلکو ته وکي دا خپل خلک پوي کوي په دې عقیده به چاته نه ورځي نه د سی بزرگان ست نه د سی متصرفین ست نه له چا سره واق ست نه له چا سره اختیار ست ټول دی الله تعالی بندگان یو دی الله کو بند کیو سی څومره لوی بزرگی څومره اغه مریضیږي ناروغیږي بډا کیږي و غی کیږي تغی کیږي بل ور جاجل را سی پس مړ سی جنازه بار سی په قبر کې دفن سی خاور سی هیڅ تصرف څوک نه لري ټول یا الله تعالی بندگان دی الله په بند کې دا شرک توسل دا شرک دا کفر دی چې غیر الله عبادت وکي غیر الله متصرف وبولي چې دا به ما الله ته نزدې کی دا خلاص ان الذين كفروا اوس الله تعالی دې دغه کسانو سی کوم غیر الله ته کوم دی غیر الله عبادت کوي او هغه الله ته وسیله جوړوي دې کافرانو عاقبت او انجام بیانوي وای دا به قیامت پر ورځ ډیر افسوس کوي او کدا ځمکه ټوله او څه په ځمکه کې دی یو بل مسلم دبل ځمکه او د ځمکه یو مثل دا الله ته پیش کی سی الله دا واخل خو له دې عذاب نه ما بچ ک دا بل دې چې نه قبلی ان الذين یقینا هغه کسان کفرو کوم سی کافران شوی دی لو ان لهم یقینا کچرته وی دوی لره ما اغت فل ارض سی پزمکه کی دی د نعمتونو د سونا د چاندی د نورو قیمتي چیزونو کدا دی لره وی جمعان ټول
ومثله او دي مثل معه لدي سروي يعني يودا دي زمكي نعمتنا سي بل دي مثل سي دبل سي ليفتدوا ترسو دي دا قرباني كي ترسو دي دا قربان كلي قرباني وكي بيهي پدي باني من عذاب لعذاب دي ورزي دي قيامتنا ما تقبل منهم دا بقبول نشل دوينة ولهم عذاب أليم أو دي لربوي عذاب درد رسون كي يريدون دا كافران بغالب قيامت كي أن يخرجوا سدي راوزي من النار لجهنمنا وما هم بخارجين منها أو ندي دي راوتن كي منها لجهنمنا ولهم عذاب مقيم أو دي لربوي عذاب مقيم دائم دوام دار همیشنی دیل رب همیشنی عذاب ترم دیجی پوری بس دیدی چو رجو دی سبقونو مگو تاستا درس و عبرت داسو سی مگو باید اللہ تعالی تا حقا چو وسیلکو سی آغا اللہ نبی علیہ الصلاة والسلام پا غیبانی امر و هدایت کرد سی آغا دی اللہ تعالی اسماء و صفات دی او خپل عمل صالح دا دا اللہ تا پیش لدین غیر نور وسائد نور وسیلی سی پو ملو بانیوی یا اغا شرکی وسائل لدی چی باید مقدان وساتو دا یو مختلفون فی ہی دا او بلخ قطعی حرام دا سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین یا اللہ دا درس و تدریس خپل حضور کی قبول و منظور کے کت زیادت و نقصان شوئی تی مختمافی وکڑے یہ دنیا و دی آخرت سعادت و نصیب کے اللهم إنا نعوذ بك من أن أشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه يا الله مغلطان ما في غالو دي هذا الشرك كمغل الله سر كري أو مخبي خبري أو مغلطان ما في غالو دي هذا الشرك سي مخباغي نيو خبر أغا الشرك لمغن سوي يا الله دينيكو عمال توفيق من نصيبك دنيا ودي آخرة سعادة من نصيبك وصلى الله تعالى على خير